أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل مخکې آیت مبارکه کې اثبات د توحید وکړلو او پاغي باندې دلیل الحي القیوم پیش کړلو. دی آیت مبارکه کې اثبات د رسالت یعنی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د رسالت اثبات کوي. فرمای نزل علیک الکتاب بالحق، نازل کړي دی پتا باندې کتاب په حق سره. مصدقا چې رښتیا ګڼون کې دی لما هغه کتابون لره بین یدیه چې د دې کتاب نمخ کې تیر شوي دي. دا الله رب العزت پتا باندې کتاب نازل کړي دی په حق سره، نو د کتاب نازلېدل په یو بنده باندې دې ته رسالت ویل کېږي. او دغه کتاب چې دی دا د مخکینو کتابونو رسایلو تصدیق کوونکی دی. دا یې سره د مضمون په اعتبار سره مکمل موافقت او یو شانوالی دی. وانزل التوراة والانجیل، او نازل کړی دی تورات او انجیل. من قبل هدى للناس، دغه تورات او انجیل چې نازل کړي دي دا د دې قرآن پاک نه مخکې د خلکو د پاره د هدایت ذریعه وه. وانزل الفرقان، او نازل کړی دی فرقان. فرقان دا د قرآن پاک یو صفت دی، فرق کوونکی په منځ د حق او د باطل کې. نو فرمای ان الذين كفروا، یقینا ها کسان چې انکار کړی دی بآیات الله، د آیاتونو د الله تعالی، لهم عذاب شدید، دا غوی د پاره سخت عذاب دی. دی حصہ کې د کافرانو د پاره وعید ذکر کړلو چې قرآن پاک، تورات او انجیل دا د الله تعالی نازل کرده کتابونه دي. نو کم خلک چې د دین انکار کوي د هغو د پاره سخت عذاب دی. والله، او الله تعالی چې دی عزیز غالب دی، ذو انتقام خاوند د بدلی دی. الله تعالی غالب دی، د بدلی خاوند دی. نو کم خلک چې د الله تعالی د نازل کرده کتابونو نه انکار کوي، نو الله تعالی به د هغو نه د هغې بدله او انتقام اخلي. نزل علیک الکتاب، نازل کړی دی پتا باندې کتاب، بالحق په حق سره، مصدق رښتیا ګړونکی، لما هغه کتابون لره بین یدیه چې وړاندې د دې نه دي. وانزل التوراة، او نازل کړی دی تورات، والانجیل او انجیل، من قبل مخکې، هدن هدایت، للناس د خلکو د پاره. وانزل الفرقان، او نازل کړی دی فرقان،
ان الذين يقينها کسان کفرو چې کفر کړي دي بآیات الله پیاتون د الله تعالی باندې لهم د دوی لپاره عذاب دی شدید سخت والله او الله تعالی چې دی عزیز غالب دی ذو انتقام خاوند بدلی دی. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. پروردگار زموږ دا ناسته په خپل دربار کې قبول او منظور کړي. پروردگار موږ ته د قرآن پاک سمجھ بوج را نصیب کړي. پروردگار د مرګ نه مخکې موږ ته په دې باندې کامل عمل را نصیب کړي. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.